جی ګرانو کتونکو په مشرق ټی وی ستاسو خپل پروګرام کراس روډ سره یو ځل بیا هر کله نن دوه درې ورځې مخکې یو نوی معاملې په خیبر پښتونخوا کې مخې لراغه او هغه معاملې دا و چې یو ځل بیا مونږ واورید چې تحریک انصاف حکومت ویل دي چې د اغوی په رینکس کې د اغوی په صفونو کې د نن داسې خلک وو چې اغوی کرپشن کولو شرطه او د اغی الزام کې فوري تور باندې دلته په صوبه کې چې کوم مشیر اطلاعات او اجمل وزیر اغه د خپل اودینه ډی نوټیفای کو د دې مخ کې چې چرته انکوایری سر رپورت مونږه کتلې وی یا صدر کده حکومت یو اچانک یو فیصله وکا او ټول خلک اریان پاتې شو چې دا سو شو دا یو واقعا هغه ورځ نه شروع د مسلسل روانه ده په اغی باندې دا تور ولګولو چې اغه دې یو اشتیاري کمپنی نه اشتهار په مت کې چې کوم کمپینو کوم مهمو د اغه کې دوی کمیشن غوښته او د اغه د پاره دی اډیو دی او اواز چې د دی اجمل وزیر صاحب او د اغه چکم اشتیاري کمپنی مشرو د اغه ترمنځ خبري کیږي او وی چې دا دی کی خبري کیږي لګیا دی چې د دینه کمیشن غواړي نو ځکه دا مونږ وېستو خبره ډیره عجیب غوندي په دې باندې وچه اوس خلک په دې خبره باندې پويږي چې په دنیا کې څومره هم داسې کیسونه راځي نو د اغه د پاره دا چې کم د ویډیو دا ک اواز دی او ک تصویر دی د دې د استعمالولو یو قانون په پاکستان کې موجود دی هغه د سایبر کرایمز د لاندې راځي چې دا به مونږ چک کوو چې دا آډیو ټیک ده د کی چرته ایډیټینګ هونه دی شوی دی چې منځ کې چا کټینګ مټینګ هونه کړی یا ویډیو ټیک ده یا تصویر ټیک ده کنه دی ټیک ده هغه نه پس د دې خبرو ټولو فیصله کیږي خو اچانک حکومت یو فیصلو کو ټول خلک ډیر حیران پاتې شو چې هغه سړی چې د ډیر مدینه مونږ کتو چې په ټی وی باندې موجود د حکومت د فیس د حکومت د شکل پورا چې هر چا به کتون هغه به ویل چې خدای خبر پښتونخوا د حکومت اغه فیس ته چې دلته دی وخت کې موجود دی نو دا فیصله ډیره زیات عجیبه و نو مونږ ګور مسلسل لګیای او دا قسمه کاروایان کیږي د دینه مخکې مونږ کتل درې وزیران اچانک د تیری کې انصاف حکومت د خپل کابینې نه اوسته تاسو ته یاد دی د اتوار ورځ وو یو اچانک فیصله مخې تراغه چې عاطف خان او شهرام خان او شکیل خان د درې کسان اوسته شو د دینه مخکې چې کله حکومت ختمې دونو مونږ کتل و چې د شلو نه زیات کسان ایم پی ایس چې کوم اغه وستي و چې دی په سنټ کې ووټ د خپل پارټي خلاف استعمال کړی دی او هغه خلکو له ورکړې چا تعلق تر کې انصاف سره نو د اغه نه مخکې مونږ ته یاد چې ټولو کې پیله چې کومه کاروي شو په تر کې انصاف کې اغه ضیاء الله افریدی د اغه وخت وزیر مدنیاتو اغه د فوري تور باندې اغه به گرفتار هم شو د اغه بیا گرفتاری هم او شو ټول کاروي د اغه خلاف او شو د ار سره روان دي مسلسل د کاروان کیږي مونږ ګورو لګیای خو اغه به رسو دا هم ور سره ګورو چې اغه خلک بیا ازادي هغه ګرځي بیا عدالتونو ته لاړ شي عدالتونو علاوه که پارټي هم په ستور لګولې نو هغه تور هم مخکې چرته مونږ نه کتو چې یو ځای ته ورسیږي چې دا چا غلا کړی دی یا چا کرپشن کړی دی یا چا بد کړی دی نو هغه لسه سزا هم ملو شي نو هغه هم مونږ چرته اون کتم نو دې لپاره په ذهن کې سوال راځي سوال دا راځي چې آیا د ټولو خلکو زمونږ همدغه یو مسله ده چې فور د ایلیټیسټ کوم چې د غټ خلک دي د هغې سیاست په کیږي د اغه خبرې په ټولو مر کیږي اغه به وسته کیږي ام اغه به راوسته کیږي کنا دلته د اولس چې کومه مسلې دي په اغه باندې کوم خلک نیولې کی دل په کار دي چا چې چینی پټ کړی و چا چې غوړی پټ کړی و چا چې دی وخت کې نور اغه کارونه کړی دي چې غټ سکینډل په پاکستان کې موجود دي چې موږ د پټرولو سکینډل کتلو دا ټول د غریبانو خلکو سره چې سم کیږي موږ تر اوسه پرونه کته چې دا چا هم سرواله واله شو بس صرف اعلان وشي چې دا مونږه مونږ ته پته ولګېده چې د اغلا کړې ده نو مونږه چې خلاف کاروي ونه کته دا ولي د غټو خلکو د غټ خبرې کیږي د غریبانو خلکو چې کوم کیسونه د اغې چې کومه مسلې وي په اغې باندې چرته مونږه فوري تور باندې داسې عمل ونه کته چې د حکومتونو په اغې باندې عمل کړي جنگیر خان ترين صاحب نوم راغلی و د تریکن صاحب ډېر لوی مشر چې اغې د اوړو د چینې غ سکندل چې کوم نو اغې دغې نه غټه تر لاسه کړې ده او اغې نه پس اغه مونږه کتو لندن ته لاړو اغه لندن کې کېناستو میانه شریف صاحب هم وزای بیات کو تیر وختونو خلق بم بیات کو اغه هم په لندن کې ناس نور هم کم خلق نیولې کیږي خوشی کیږي راځي نیولې کیږي اوزي د دې اولس چې د کم ور سره زیاتې کیږي د خلکو ته به چرته سزا ملایويږي او د دې سره به ولې د سي عمل نه کیږي چې خلق وې چې او بس اوس په نور نه کو زګ چې پلان کې سردا چل او شو دا حکومتي سطح باندې او په سیاسي سطح باندې ټول ارسه ولې کیږي مونږ چې لګونت د دې جایزه والو لګونت د دې هم جایزه والو چې دا سکیږي د دې لپاره دومره جلتی ولې کیږي اچانک ولی یو आवाज وشي چې دا پلان کې دا چل کړی دی یې صد ډیر واضح دغه نش په دې مونږ خبرې کوو مونږ سره د تیر کې انصاف مشرانو کې به هم څوک نه څوک برا سره موجود وي خامخا برا سره خبر کې مونږ کوشش کوو چې مونږ
کم چې په دې کارونو کې کم خلک هغه شوي دي متاثر شو یا هغه طریقې انصاف کې بیا ویستی شو هغه کې موږ چا سره د رابطې کولو کوشش کوو. په سټوډیو کې زما ملګری طارق آفاق سینیئر صحافي د دې سیمې ما سره موجود دی، زه هغوی سره هم په دې باندې خبرې کوم. طارق آفاق صاحب، تاسو پروګرام کې هرکلی وایم، ډېره مهرباني چې تاسو راغئ. نو موږ په دې باندې خبرې کوو، موږ نور خلکو سره به هم زموږ رابطه روانه ده، کانټیکټس به کېږي، په هغې به خبرې کوو. خو زه به لږ غوندې په دې باندې خبرې کوم چې طارق صاحب ته ما اوس یو خبره وکړه چې موږ اچانک بس یو داسې وي ناڅاپي غوندې اواز راشي چې د پلانکې کار داسې وشو، بیا وروستو کې د هغې په مزه مزه چې پته لګي نو هغه خبره ډېره داسې ویم یا نه وي، نو بس خبر به یو څو ورځې بعد ختمه شي. نو آیا دا ترس چې دی دا ټیک دی؟ د خلکو همدغه مسله ده، خلک همدغه غواړي چې دا ار څه دي وشي، د تحریک انصاف کارکن نن هم دا غواړي چې بس ایم پی اے دی خوا شو، ایم این اے دی خوا شو، وزیرم اخوا کو، وزیرم دی خوا کو، کنه نور هم څه خبره شته؟ تاسو څه ویل غواړئ؟ مجان صاحب، داسې دی چې یو خو چې کوم تاسو خبرو وکړه پیل خو ډېره ډېره مننه، مهرباني. بیا د هغې نه پس چې کوم تاسو خبرو وکړله چې یاره اچانک یو شي، نو اچانک نه کیږي، بلکې دور دور ډېر مزیدار شعر دی چې وقت کرتا ہے پرورش برسو، حادثہ ایک دم نہیں ہوتا. نو دا حادثے چې کیږي دا ایک دم نه کیږي، دې شاته چې کنه سو عواملی، سو محرکاتی، سو وجوهاتی، سو اسبابی، نو دا غي په وجه باندې دما کوش. یو خو تاسو خبرو کې یو مجموعی طرز عمل چې کم د پی ٹی آئی گورنمنٹ دی یا ار گورنمنٹ چې کم په اقتدار کې راشي د احتساب حوالے سره، چا دا چې کم دی د انډیویجوالز احتساب کوي یا د مخالفینو احتساب کوي یا ویدن خپل مطلب فورډز یا پټه کې دنه چې کم کسانی دا غي احتساب کوي، نو هغه تر اوسه پورې چې موږ خپل ټریک ریکارډ وګورو، خپل سیاسي تاریخ، نو هغه سده ډېر زیات متاثر کن نه دی. څنګه چې تاسو خپل خبره وکړله، د ټول سیاست، د ټول پاکستان، زه د ټول پاکستان خبره کوم، ګوره زه ټول پاکستان خبره کوم، خو پای کې بیا چې کوم دی دا سه عمومي خبره کوم، پای کې بیا خصوصي احتساب دومر خبره نه وکړم، زه هم ته راځم، جی زه هم ته راځم چې دا خو چې کوم دی، خو پاکستان کې بل خبره دا و چې پاکستان کې کته وګورې نو یو سیاسي جماعت هم چې کوم دی احتساب په نارو باندې هغه اقتدار ته نه دی راغلی، صرف تحریک انصاف راغلی، او اقتدار کې راغلی دی، بیا احتساب شروع کړی دی، سیاسي مخالفین دباولو لپاره، چې سینیټر سیف الرحمن والا هغه مو ته مخالفت کړی، نو نو شریف صاحب نه کړی دی ټول. خو پی ٹی آئی چې کنه واحد جماعت داسي چې هغه د احتساب په نوم باندې راغلی اقتدار ته، غلب نیسو دا خلکو نه چې کوم دا پیسې دي دا به نه روباسو، پاکستان نو به قرضې ختمیږي، پاکستان به معاشي طور باندې آزادیږي، نو هغه نورې دعوې چې کومې هغه خپل ځای باندې هغې کې خو خیر څه بهتري رانغله. خو تر څو پورې چې موږ احتساب وکتلو د دې نه مخکې هم چې کنه زه یو پروګرام کې تاسو سره ناست وم شریک وم، پای کې ما دا خبره کړې وه چې دغه حکومت هم احتساب صرف د انتقام لپاره استعمال کړی دی، یو داسې حربا، یو داسې اله په تور باندې هغه استعمال شوې ده چې د هغې په ذریعه باندې د خپل د مخالفینو هغو کې احتساب وکړي. اوس بیا په دې کې چې کوم د انډیویجوال کیسونه راځي، لکه څنګه چې تاسو انفرادي چې کوم دی، یو یو کس چې کوم راځي، تاسو کتلو پای کې چې کوم دی د چینو سکینډل راغی، د وړو سکینډل راغی، دا غي نه پس دا ریسنت چې کوم زموږ په دې صوبه کې دا اجمل وزیر ولا دا زما ځین کې سوال لږی کنه چې عمران خان صاحب سره په کابینه کې التناس ته خسرو بختیار صاحب جی د اغه نومره غو د چینو په سکینډل کې راغی، اغه لری نکړې شو، اغه نن هم الته وزیر په تور باندې ناسې مونې صلاحي صاحب چې کوم دی پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم سره د اغه نن هم التناس ته خو سکه سونه د سوي چې مونږ ګورو حکومت فوري تور باندې په اغه باندې ردی عمل وکي، او څه زینو کې د مصلحت نه کار اخلي، څه زینو کې وای چې مونږ ډیر زیات اصول پسند یو، نو په دې کې لکه دا څه طرز دی دی کې د سې لکه څنګه مونږه پښتانه نه وای چې را مونږه مضبوط دي ځکه چې کنه ټوپونه وای کنه، نو دلته چې کوم د سیاسي غړې کمزورې وینو په منظر چې دا غي موګه مضبوط هغه ټیک ټاکي، لکه مونې سلای شو دا شاته وګوره چې سوق دي، خسرو دا خسرو پرويز وګوره، خسرو بختیار وګوره، دا شاته چې کنه سوق دي، دلته اجمل چې کوم دی دا شاته چونکه داسې چې کوم دی یو سالي ډاغ نشه دی کنه پولیټیکل بیک گراوند چې کوم دی هغه سره نشه دی، نو دا غي په ذریعہ باندې پاغه باندې چې کنه فوري کاروي وشول هغه خو اي کی خبره بلم و اي کی خبره داسې و چې کوم شواهد خان صاحب لته لیو داغه حوالے سره کوم چې غاډیو ریکارډینګ دی، نو ا غاډیو ریکارډینګ نه پس چې کوم بیا په انفارمیشن کې شي وی دی یا دا چې کوم د اشتیاري مهمو دا کوم اډورټایزینګ ایجنسی لور کړی شي وی دی، کوم افسران چې پای کې نمونه غشي شي وی دی، هغه په کوم طریقې باندې بیا لري شي وی دی، بیا په دې کې چې کوم دی د قواعدو سب خلاف ورزي شي وی دا، نو دا ټول سیزونه چې راغون کې نو دا د لپاره اوس نه یو رپورت راغلی دی کنه د قواعدو خلاف ورزي باندې تاسو خبره کوي، په دې کې وی چې وزیر اعلی د معاملې کا نوټس لیته اجمل وزیر چې کوم دی دلر کړی دی کنه، په دې کې دا ویل شوی دی چې اشتهار حکومتي طریقې کارو د پالیسۍ تحت چې کوم دی یو ایجنسی ته ورکړی کیږي، د دې کې ټول غټ الزام لګیدل هغه دا دی چې اجمل وزیر یو اجلاس پریزایډ کړی دی چې هغه سټیرینګ کمیټه و
په هغه کې یو تیمور سلیم جګړه صاحب چې کوم دی وزیر صحت په تور باندې ناسو او دویم دی دوی په شریکه باندې اجلاسونه پریزنت کړی دي او دا الزام دی چې دی دا اجلاس د ممبر نونو دی پریزنت کړی دي زما د معلوماتو تر مخه هغه اپټډ ممبر وو کسان نور دو سیکټرین دو ډیجیز او یو دا خکدا نمو نو دا حکومت اجلاس آیا دومره آسان کار چې یو سړی په لاره تیریږي او بس راشي پکې کینی چې یاره زم پکې کینم که نه دی کې مې وژاس ستاسو انفارمیشن چې کوم ډېر هدا پورې صحیح دي خو زه به دغه انفارمیشن لږ غوندې کې مخکې لاړ شم سټیرنګ کمیټې چې څومره اجلاسونه شوي دي درې اجلاسونه شوي دي د هغې منټس که تاسو راولئ نو هغه منټس باندې د اجمل وزیر ساین هم دی ټیک شو چې دا که کو اپډیټ ممبر و نو کو اپډیټ ممبر چې کوم دی د هغه فیصله سازۍ کې چې کوم دی هیڅ نه شي اخیستی ټیک شو چې تاسو خو چې کوم دی خو ما هغه منټس کتلي دي هغه منټس چې تاسو وګورئ نو هغه سره یې کو چیرمین لیکلی دی ٹھیک شو جی لیک اجمل وزیر ایڈوائزر ٹو چیف منسٹر ان انفارمیشن خپل خو غنی جوړ کړی دا هغه مخه نه زه خبر نه کوم کنه صدا به ما چې هغه ته مخامخ شي کنه کو چیرمن لیکل شوی دی نو چې کوم رولز ریګولیشن دی نو رولز ریګولیشن کې خو دا کو چیرمن چې کنه ورسو د نشته دی ګوره کو اپډیټ ممبر ځان لا خبره ده خو دا کو چیرمن چې کوم دی کنه بیو بل څنګه چې تا خپل ویلې چیرې یو اجلاس چې کوم دی هغه دواړو کمبائنډ پریزایډ کړو زما انفارمیشن دا دی چې دې کې چې کوم دی نه د هیلت ډپارټمنټ منسٹر راغلی دی او نه سیکرټری راغلی دی ٹھیک شو زما با دا زه ډور ګور ګور ټیکنیکل خبرې دي ټیکنیکل نه ټیکنیکل زه تاته پبلک باندې خبره کوم کنه زه تاته دغه خبره کوم زه ټیکنیکل چې کوم خبره کوم کنه دا ډېر لوی بلندر دی چې ستا کلاینټ ډپارټمنټ چې کوم دی کنه هغه هیلت دا مهم د هیلت نو دا په دې میټینګ کې چې کوم دی دا نه د هیلت منسٹر شته نه پکې هیلت سیکرټری شته ٹھیک شو جی روسه چې کوم دی دا غینې ساينونه غشته شوې دي نو ریس پیول سم چاول په ټوپک په سره نه ټوپک پکې نو کنه زما خدمات نه ساني ده کنه زما نه هلیده زما نه ساني ده مال تیار شي راغه ما به د سخته ساين دی کنه ساين انډورس کو چې او دا ټیک دی ټیک دی اوس په دې کې زما سوال ده جی چې ټول ساين کړی دي ها جی کنه او ویمه چې د حکومت نه اساس یو ته پوز زما زین کې راځي کنه لری کی یو کس کنه نو بیا یو کس نه لری کی دل پکار کنه ها یو کس نه لری کی دل پکار ټول نه لری کی وګوره دې یو کس نه لری کی دل بل دا دی دا شی چې کوم دی کنه کنفلیکټ کنفلیکټ اف انټرست چې کوم دی کنه دا غیر متصادم دی ها دې کې دا هغه قانون خلاف ورزي شوی دا پامالی شوی دا څنګه پدې چې د دې چې کوم ډایرکټر ډایرکټر کریټ او دا غنوم دی بالاچ ٹھیک شو دا بالاچ چې کوم دی اوم د دې اډمیکس چې کومې کمپنۍ ته دا مهم حواله شوی دی او دا بالاچ مور چې کوم دی هغه ملي ها دا کوم چې سټینګ ایم پی ا د پی ټی آی او دا په بعد نه چې کوم دی داګه تعلق دی د علي اصغر خزه دا ٹھیک شو جی او سما ته دوی چې کنفلیکټ اف انټرست چې کوم تا ایک تراو اخلا نو ای خدا ده کنه چې یرا ایم پی ایس ایم این ایس دا ایم پی ایس منسٹرز او دغه بچی ٹھیک شو او ته ماته دوی پته کنه چې دا دغه دی کنه زس سوال کوم کنه تاسو نو سوال کوم کې دي شنو به پته چاته کنه ماته دوی یا دی حکومت چلی کنه خانه ما ماټی چلی ٹھیک شو کنه نو ها ګوره جی یو تاسو دا غیر پر سوک بلیم کوي چې دا کنفلیکټ اف انټرست ولا خبره کوي ټول انفارمیشن ډپارټمنټ ها ټول انفارمیشن ډپارټمنټ نو بیا ټول انفارمیشن ډپارټمنټ بیا چې کوم دی کنه بیا نه بیا په غیر انفارمیشن ډپارټمنټ بیا دا غیر سفارش شا کړی دی چا کړی ٹھیک شو بیا لګا یار به مجاسب زه ټوټ دې ټول خبر وکم ټیک دې ټیک جرنالیزم ختم کې کنه دل ټماټر ته خونه ناس کړه کته ټماټر خرڅه او به جرنالیزم کې کنه تر نو کوم دی لاټ ډیګ اوټ کا صحیح دی صحیح دی چې حال ته چې کوم دی دا چا چا سفارشونه کړی دي ٹھیک شو بیا د دې بیا د کمپنۍ سره چې کنه چا دا واده کړی و چې راته تاسو ته موږ د لوکل ګورنمنټ موږ ته ځوله بنګش سی بیلی د وزیر اعلی سره مرستيال دی ابل اک سات کې راځي کنه ک ټلیفون په کال باندې راو نو موږ خبر او راځي باغی راځي هغه ما سره خبر کړه هغه سره زموږ کنکشن روان دی هغه اسلام آباد ته ورسېد چې تاسو سره خبر کو هغه نه به تاسو کو کنه او خبره دا زه اصل دا تاسو کوم کنه چې لکه اوشي ډیر کسان پکې گیر شي او بیا ته دې تدینی وو مې او پبلک ته صفه دی زه تا نه دا تاسو ګوره پبلک پبلک دا کرپشن دا انصاف وخت ولا کزه خپل دا سوچ کوم کله کله ځان سره چې دا موږ څومره خلکو خلاف کاروي کوو زه ته پوس کوم ها جنگیر خان ترين سیب دي خلاف کاروي نه او شو ارسه او شو کنه او شو ویل چې دي چيني کې غلا کوي نو زکه دا چيني 50 روپے کیلو سره زیدلې ده کنه نو هغه چې اومني ولې شو هغه نه پسم چيني 50 روپے کیلو ده نو اغلا پکې اغه اومني ولې شغل اومني ولې شو چيني بیا هم 50 نو زموږ پبلک مسله خو بیا هم نه حل کیږي لګي ګوره مې مجاسب ما خو په پیلو ویل کنه چې ما شروع کې مې زله خبره کړې و چې د عوام کار دي سره نه چې احتساب وشي احتساب ونشي او چا د جيبه پیسې روزي کرونی سي
دا عوام چې کیندې دې تستر کې چیرې اوړار ځانې کې کنار ځانې کې چینی ځانې کې کنار ځانې کې ما ته سر ریلیف ملایوي کې کنه ملایوي د دې طریقې سافټ وير په لیو کس نیولې کو تاسو یادی کنه زی الله فریدی صاحب تاسو یادی وزیر مدنیات هغه ما سره په ټلیفون په لائن باندې اوس موجود دی اوس به ان شاء الله تاسو سره دوم رډې خبر نه کوم ځکه تاسو پکېږي هم ډیر زیات کنه زی الله فریدی صاحب تاسو په خپل پروګرام کې هر کله ویم وعلیکم السلام ډیر مهرباني جی زما مرګره طارق افاق صاحب جی دی وخت ما سره ناشته او هغه ته ډیرو خبرو پته د خوځې ته تاسو کوم نو خپښ نو مرزه به تاسو نه تاسو کوم تاسو څنګه جی خیر دی زه لغوند تاسو په حق له بدویم چې ضیا الله فریدی صاحب د تحریک انصاف وزیر مدنیاتو او د پروفیسر ټک صاحب په دور حکومت کې دوی باندې دا الزام لګیدل او چې دوی د خپل اختیارات نه تجاوز کړي دی او دی کرپشن کړي دی او دی نیولې شی او بیا دی د دې ډېر غټ کریډټ هغه ستو طریقے انصاف چې دا موږ ډېر غټ کی سنیو او د دې نه پس وګوري کنه موږ خپل خلک هم پرې نه خوده نو بیا ضیا الله فریدی صاحب چې کوم نو غني ولې شو بیا غنه پس هغه ها هم شو د عدالت نه موږ چې دې سر په کې خبر وکړو چې د دوی د تجربې نه لګه فائدہ واخلو ضیا الله فریدی صاحب اغه د ارس روان دي کی کنه تاسو نو پس بیا موږ کته شل پنځیش کسان اوسته شو د سېنات په انتخاباتو کې په دغه باندې چې یره دی خپل ووټ بل چاته ور کړی دی بیا اوس د درې وزیران اوسته شو اوس په کې اجمل وزیر سی اوسته شو تاسو به سوي په درس باندې ما ګان به دا څه دي چې زه باور معذرت سره دا خبرو کوم الزام ونه کې یو پاره چې تو پاره الزام کولو کې یو پاره غټولو کې تاسو ساتیانو نو ډیر غټ ځای خاجي بس ورو ورو به تاسو دمر غټ کې چې ثبوت به می غوتا سو لړی را وور کنه زه ما زه رات کوم چې تاسو خپل صحافت لږ په تحقیق باندې کوئ لکه یو سړی به الزام ملګي زه نه وایم چې به لکه دا اجمل یا د خپل ځان یا کوم زما په والا پنځه کالو اوس پورې فرد جرم جو غنو شو ځکه چې هغه حواله او دا څوره د مخکې په تاسو کتلې مې ما ته د رایټ انفارمیشن په د اعتصاب کمیشنر کاغذات ملو شو چې په هغه کې هغه په خپل دفتر کې لیکلې چې د خلاف ثبوت شته کې سپنځه زما مقصد دا دی چې تاسو کوم سوال وکړو الزامات لګول او بیا میډیا بیا ولا هوا ورکړو دې کې میډیا رول هم د سوچ په کار دی چې دا یو خبره کی چې بای هغه الزام داسې پېښ کی چې هغه د خلکو ذهن غلط نه وکړي تو پرې چې تا وایي چې بای دې کساتو نشته او بیا وزیران و هغه لکه چې په پنجاب کې یا په وفاق کې داسې غټ غټ الزامات لګلې شوی دي د دې د صحت وفاقي وزیرو هغه الزامات په هغه لري کړی شو بیا د پارٹی مرکزی چې سکتی نام ته شو هغه باندې الزاماتو په کار دی چې هغه ته په هغه تله کتلې وي چې په کوم تله زه یا نو داس یو نیم مرګره زموږ کړی دي د عمران خان د انصاف تله لګه بدل شوی ده لکه دا اوس هم د چینې د چینې سکینل خبره چې راځي نو د شریف برادران او ابل د سندوالا اون ګروپ یا دی او د عمران خان د خلینو د جاګیرۍ نوم نوز یا د خسرو باسر نوم نوز زما په خیال د عمران خان د هغه خلک چې هغه کوم پارٹی فنډینګ کې یا د هغه نور داسې سپورټ کړی وي نو د هغه هغه خلاف اواز پوره نه اوچتوي او په پرده پہ اچوي او داسې ملګري لکه اجمل وزیر الزاماتو تحقیقات په کار دی چې شوی وي ټیک ده کې آډیو هغه خو راغلی دی او دا د دا د په چینی سکندل کې ډېر خپل ثبوتونه خو هغه لا اوسه پورې دغه سره ناست دي زولاسب دا چې کوم خلک نیولې کیږي کنه سیټینګ منسٹر زی لکه تاسو سیټینګ منسٹر وای کنه چې کله تاسو نیولې کیدی تاسو وزیر وي په هغه ټیم باندې یا اجمل وزیر صاحب چې د پلی عہدی نه لری کو کنه نو په دې کې صرف دا الزاماتي کنه په دې کې انټرنل سب پالیټکس هم تاسو په دې حکومتونو کې دنه نه کیږي بالکل خیر بالکل سوال دی وکړو دې کې انټرنل پالیټکس لازمي پولیټیکل جیلی سی وی یا دې کې عمران خان سره ډیر لایل هم وی او تاسو سره ډیر خجوختم وی او ډیر خو وختم ورته تیرولو او ما ته په خپل یاد دی چې تاسو په غیبان ډیر زیات سټینډ مغه سه خو اچانک دا چلو شنو بیا ما ته پته ولګی چې نه دی کی منس کې سوکشته چې اغه دا ارس کړی زکه مې دا سوال وکړو
تاسو سوال چې ما ونور د کډوبره بس هغه د انټرنل پالیټکس په سم کول چې په دې پارټۍ کې د نن چرته انټرنل پالیټکس هم شته کنه ټول دا ثبوتونه باندې ارس کیږي نه نه جی انټرنل پالیټکس دا هڅه دي یو سره پروفایل کې چې کې لګې مهنت کی په دې کې چې چون کې لکه د اجمل وزیر کو غریب د سیرا غلو کپټن چې نو نو کې دې چې زما په خیال کې هغه انټرنل پالیټکس خو جنه خیرت حقایق براشي ابا په تو وخت په ثابت کی چې دا انټرنل پالیټکس څه په یوو کنا څه غلطي کړې زه اوس دې کې بلې پدې و مو سیاسي اندرونی ادبي اساس دی خاجی خا د طارق افاق صاحب اصل کې د خبرو پته ماته ته پوس کول نو دې ماته جواب نه را کول کنه نو ما زکه ز تاسو سره په کې دا خبره وکړه طارق افاق صاحب زو د زیو الله فریدی صاحب وی چې په دې کې خلک وی چې هغه د چلار نه سي کنه لکه سره ډیر تیز روان نو خلک د اغه لار نه سي نو وی چې دې کې دا چلونه په کې دې به هکله سر سس تجربه ده ګوره تا خو یقینا دې کې خو هیڅ شک نشته څنګه چې زیا خبرو کړل چې را انټرنل پالیټکس په دې کې انوالوي یقینا نه انوالوي حالانکہ یو ټیم دا چې دغه زیات چې کوم دی عمران خان په ګډ بوک کې او دغه رائټ هند باندې کې تصور کېدو د دې اړه چې په کوم توفې تحایف تلې نو هغه مطلب دی چې پټی ندی او بیا چې کله د دې په بنګاله کې پر سړک سره جګړه وشول او دا هغه جګړه نه پسې کوم دی فوري تور باندې او د بیا خان صاحب چې کنه د تویل دی چې را زیات اتا چې کوم دی ډیر غلط کارو کو دا سړی چې کوم دی ډیر هغه دی کینه پرور دی او د وستانه بدل اخلي نو هغه جګړه نه پسې کوم دی دا چې سو شو د خلاف هغه وشولو نو د دې چې ګوره چې کوم ګیله په دانو په خپل ځای باندې بالکل صحیح ده ګوره دا زیات کوم څه مونږ خو د چانوم ځکه نه خلک او زاغین نمائندګی دلته نشته کنه پر اوس خټک سم دا خبره چې او زاغی په حق لباندې ده د دې لپاره د اغین هم بیا ته پوسټ کول غواړي کنه خو دا خو زی الله فریدی صاحب خو بیا هم شته زاد اغین ګوره نو دا زیات یو میټر دوه فریقو آی کې یو فریقو پر اوس خټک دمو زی الله فریدی دا د ناسه ته پوسټ کوي جګړه شوی کنه شي خجی خان لکه تاسو وایئ چې دا انټرنل پالیټکس دا شیزونه پکې استعمال کی تاسو هم ما سره اوسئ ضیاء الله فریدی صاحب هم ما سره دی ګرانو کتونکو زموږ خبرې اترې روانې دي لغونده دا طرز ګورو چې دا سره روان دي په دې باندې لکه خبره کوو خو راځو دي ورکوټه شند مینه بس جی ګران کتونکو پروگرام کې ځل بیا هر کله هغه کتونکو چې چا چې زموږ پروگرام اوس قتل شروع کړی دی مونږ د تیر کې انصاف ته حکومت د اړخه د پارټۍ د اړخه د خپلو خلکو خلاف چې کوم اقدامات کیږي د احتساب په نوم باندې د کرپشن په نوم باندې د هغه لږه جایزه اخلو چې آیا د دې د اقدامات څومره ټیک وي او کدا ټیک وي هم نو آیا د خلک نن هم همدغه ارسه غواړي لګیا دي کنه دین علاوه هم څه غواړي اوس خلکو خلاف نورم شیو د اغه مونږه نمونه واغسه جهانگیر خان ترین صاحب د خسرو بختیار صاحب مونې سلایي صاحب ډیر خلک داسې دي چې خلک غټ خلکو دغه شاته د طارق افاق صاحب خبره چې درانه خلک ورپسې شاته ولاړو نو اغه ته هیڅ سزا ونه شو اغه نن هم په حکومتونو کې ناستي دی وخت کې ما سره د خیبر پښتونخوا حکومت د نمائندګۍ د پاره د تحریک انصاف د نمائندګۍ د پاره د تحریک انصاف زوړ مشر او ضیاء الله بنگش صاحب چې د وزیر اعلی خیبر پښتونخوا مرستیال دی اغوی ما سره مغوی ما سره موجود دی زیولا سپ تاسو په فل پروگرام کې ارکلې ویم ډیر مهرباني مګو جان صاحب ډیر مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام مونږ سره جی طارق افاق صاحب دی او ضیاء الله فریدی صاحب هم دی نو زه به تاسو نه لګدا ته پوس کول غواړم چې دا سچ اوشو نو سکی سونو کې ډیر زیاته داسې ښکاری چې لکه حکومت بس دسی اچانک غونت یو کار او کو بیروستو کی چکه خبري روزي بیا پته لګی چې یاره دا کسان چې کم کمزوري نو هغه خلاف ډیر زر احتساب وشي کم چې مضبوطی نو هغه احتساب لک کم کیږي او هغه د وزارت نه هم نه لږ جی جان صاحب او کو زتا سو شکریا دکم مهرباني مختلف پروګرامونه د مراوړو کې او پټینګ اګنورس ما طارق شو د افریدی موجود دی هم زه سلام کوم تاسو څنګه کوم سوال کو هغه ولی سر څنګه تاسو ذکر وکړو زه زیولا صاحب بخنه غواړم تاسو چیرته ناسي الته لګ د سیګنل او مسله د مونږ ټلیفون باندې تاسو سره خبره کول غواړم مونږ تاسو اواز صفه اوریدل غواړو چې خلک تاسو خو اوري نو تاسو سره دوباره رابطه کوو کفاک صاحب دوی سره زمونږ رابطه کیږي لګیا د خو دا چې کوم طرز باندې کوم خبره و دغه باندې دغه هم خبره او کده انټرنل پالیټکس خبره هغه هم او زیولا افریدی صاحب کنه نو اسې له پونته د پبلک خبره کوو کنه د پبلک اوسم هم دغه غواړي طریق انصاف کارکنان اوسم هم دغه غواړي چې بس تاسو خلک لري کوي او تاسو وزارتونو باندې دغه کنه
نور سے مسئلے داسے چھ چھ من ہم گیس وڑی دی کے گندے میمو جان سے دو غدی لکتا اس کدے پی ٹی آئی کار کونو گرے کنو پائی کو اس دور ائی دی یو خوا خلق دی چھ اغوز پٹے نہ بدزن شو ہا تی جو چھ کہ میں داوی شے وے کم اعلانات شیو خپو سرا ہا د تبدیلی چھ کم مسرا یو نارو والے شے وا اغه پورن شولا نو اغه خلق زما ډیر تسمر غریو شا غډیر مطلب هارد لاینر ور تاسو ورته ویل شي جنگونه به کول خلکو جنگونه به کول را سره او ما سره به جنگنه ما سره خو بالکل غسر ماته دو پورې دل ها اوس اغه خلق جنگنه خپل کنزلی کې لګیا دي خپل پټه ده جنگنه خو بد وی او کنزلی کې عملن ما سره کم غپ لګولې کنزلی کړي دي الله دې خیر دوی ما اغه خلق دي چې اغه اوس سمجه کنه اغه مونږ ورته ورته کوي غنه اندي تکلیف ٹھیک ده ہڑاندے دی بس روان دی اگے وچ پارٹی سو ویلے عمران خان سو ویلے اگے وچ بس ٹھیک دار سجے کنے روان دی کو رمو کرپشن خلاف کاروائی نہیں کو چنی والا سکینڈل راگے دا بل سو گو اگے بنا را وستلو ٹھیک شو پی ائی والا سکینڈل مون اگے کڑلو دا انکوائری رپورٹ چھکم اگے مون را وستلا دا بل حکومت اگے بنا را وستلو دا اگے شاتے گو بل سکینڈل ہو چھکم طریقے سرجے کنے جالی پائلٹان بردی شوی دی دا اگے ناگی دا وئی چھ رکدا بل حکومت نو اگے بدا سیزن مان پردا چولو دا بنا کولو ایون دا اجمل پدی کیس کیو گورا تو خلق دام وہی کہ بل حکومت یاقی بدا شاید انٹرنیٹ لیجیے کم نے بس پٹکڑے بے او سر بدل رکڑے غلے ہاں غلے ہونے بے بار بار رات لو نہ خواہ جو کہ سنگھ عمران خان وہ اخواس یو خبرو کم میمو جان صاحب دی کہ با تا کریڈٹ شکم نے لگتا استاد صبح وزیر اعلیٰ شکم نے آتا او عمران خان تو خوب پتی اور کڑے کل نو عمران خان صاحب تدا پتہ لگے دلا چہرہ دا کریں گے آڈیو تھا پائی کے دا کمیشن جے کم نے ڈیلنگ کی لگے آدھے فوری طور مانے جے کم نے آگا رو لے گلا محمود خان تھا وزیر اعلیٰ صاحب تھا آگت ہوئی لیجیے پتی مانی سڑے ڈی نوٹیفائی کی کو بیا جی کہ انکوائری کو ماتے رو لے گئی ٹھیک ہے نہیں یہ فوری مت کاروئی شیوے دا دی کہ خوش شک نشتے دے زما خیال دے کہ بل حکومت ہوئے نو کہ دیش آگے پتی کہ دن نہ جکم نے پڑیر سیزن مان پڑتا چھولے ہوا خود ہی وہاں چھولا اور دا وہ کہ پولیٹیکلی پتی کہ دا کشکی ہم زما پورے یقین دے سنگا جدید زیولا والا کیس ڈیر مودہ جکم دے زیولا بلکش سے برا سر پلین دے زبا تاسو ندر تاسو چی کریڈٹ ورکو وزیر اللہ سے عمران خان سے بلدی باندے با ہم لگا خبر رکو زکا چی سخ خلق دی ویستو مغی سر بیر رازینامی ہم کی گلے گئے نو اگر رازینامہ آیا دا خلق و اختیار چی پا غلط طریقے استعمال چی بیر رازینامہ کی دے شکنا زیولا بلکش سے تاسو بیا زل یو زل پا پروگرام کے ہر کلے ویم لگ دا سگنل لگ دا سگنل و مسئلہ وا ما تاسو نیو سوال کرے ہو چې د سخل کو خلاف ډیره زر کاروي کیږي د سخل کو خلاف کاروي اونشي د پارټي کې د کاروي د طرز څه دی په حکومت کې څه طرز دی ا مېمو جان صاحب په لغه بخنه وړم خیر دی از دغه خپل ایریا نه بار شي نو غا سیګنل له دای صاحب کتاب به راشي تاسو کوم څوره پر تاسو دا کوم سوال وکوم نو د تحریک انصاف حوالے سره بزدایم تاسو وګورو تیر پانچ سال کې دغه شان د پرائم منسٹر صاحب یا د چیئرمین پارٹی هغې کلم کمپرومائز نه دی کړی مطلب په دې خدسې څه واقعات راغلي هم دي کیبینیٹ ممبرس باندې نو هغې مطلب څه کمپرومائز نه دی کړی اور هغه باندې هغه فوری ایکشن اخیستی دی اور څنګه د یو څو قسمه تاسو اوس هم وکتو اور دی نمبر مخکم تاسو وکتو نو واحد د زم سم پارٹی دے تاسو نه مخکم حکومت مو وګورو سره کې بدست تاسو چې تاسو کې نه اوري سره په چې په خپل منسٹر باندې سغارالو او هغه لری کړی وی واحد تحریک انصاف ته سغا په مرکزی سطح باندې سم معاملہ رسین او एकदम فوری ایکشن خلی خپل کسا لری کړی او خاصوبای کې تو وګورو صوبای کې مخدس معاملات راغلی وی مغی فوری طور باندې هغه لری کړی خو تاسو کوم خبر وکړو چې یار دی څنګه نو مطلب څه ثبوت راشي نو هغه خیا وزیر اعلی صاحب تراشي یا هغه پرائم منسٹر صاحب تراشي نو هغه غی باندې هغه مطلب فوری ایکشن هم خلی اور چیکی می هغه انکوائری کی اور هغه تاسو نور تاسو په مخ کې وی اور دا مو پارٹی چونکہ منشور دے اور منشور مطابق مو خغا مرکزی حکومت تے خغا صوبائی حکومت تے نو اگے بھرپور طریقے سرا لگیا دی اور کلم مطلب پدیشونو کی چتا معافی نہ دیشی وی لگا سو تا صوبہ تے وی خمو الیکشن کری دی نو دم پارٹی الیکشن کرم پندی بیس پنے بھائی مو چتم خطر سے کرپشن یا دی سکی سے رزی نو هغه باندې په مو پارټي کمپرومایز نه کی او فوري ایکشن څه دي نو هغه خلی نو هغه د تاسو څنګه تاریخ اوس خبرو کا ریسنت کم اوس د دې ورځې پهلا اجمل ولن کیس پہ اجمل اوس مخمر کرے دی خو دغه اډیو مطلب کیسارا لا
باقاعدہ خان صاحب سی ایم صاحب تغاؤ کو اور سی ایم صاحب اجمل روخ تو اور اگر نہیں تپوس مطلب اون کلو کا نا نو دادی سب باقاعدہ تپوس سم کی گئی بھائی داشے تاپ مخین دی کی تصویر ہے نو مطلب چرا غور کی زیو تپوس کما زیو تپوس کم زیو تپوس کم تاسو لے اکثر کی یادی کنا زمون پدی نیب باندی دات اگر کی گی تنقید کی گی چدا یو داسې اداره ده چې دا خلک اول نیسي او تحقیقات وروستو کې کوي کنه نو دا خو زما په خیال باندې اوس مخکې ورته ویلې شوي هم دي چې اول به تاسو تحقیقات کوئ انکوائری به کوئ هغې نه پس به تاسو سړی نیسئ او د حکومت هم دغه کار وکړو چې اوس اول هغه د وزارت نه لرې کړو بیا د هغې خلاف تحقیقات پیل شو نو دا تحقیقات پیل نه شو کېدی ځکه چې زه دا ته پوس کوم چې په خپله که تاسو کې دننه هر څوک وي په چا باندې چې یو ځل لاس کېښودی شي نو هغه داغي شو کنه ټول عمر دپاره خو بیا نه صفا کېږي کنه دا خو ډېره غټه سزا ده کنه نو ما خو تاسو ته وویلو که نه څه لکه یو فرض کا زه یم یا بل دی یا بل دی یا څوک هم دی نو هغه باندې خاصه ثبوت راغلو اور پارٹی ته راورسېدو نو پارٹی هغې ته پهله ووي چې بھئ دغه دغه هغه تحقیقات والا کیسه خو بات کې به کېږي ورباندې نو هغه پهله خو پارٹی لیڈرشپ ته شی راغلو بس هغه ثبوت شو که نه ورباندې نو کوم شی ثبوت شي نو بس هغه کې خو بیا نورې کیسې خو بیا بات کې کېږي نو هغه خو اس خطے یو کس لے رہے نا کہ اور تاغب موجودگی کی تو تحقیقات کے نو تحقیقات کو بہتر سے نہیں کی گیا نا تحقیقات کو بہتر سے کیا تو کل آگا یو شیور بنے رہا لو تو آگا لے رہے کی اور آگا بعد اور بنے تو تحقیقات بیا لگیا بھی ہو کم اتنا تحقیقات ہم کی ہر یو شی کی اور تو اسما سارا یو شی ثبوت راشی یا تا سارا یو ثبوت راشی تو خوب ضروری خبر ہے تو خوب بھی سبھی دا خود پتی پر بارے کی یو شی رہا لو تو خوب آکاس فوری طور بنے لڑکے خطاب مطلب اس فرض کا مشرق ٹی وی کے ہم دس چاہ بنے یو سے الزام ہو لگی دو اور اگر ثبوت تھا رگلی بھی تو خوب خام خا پہلا بغتی وی سے ضرورت تو حوال زاکا نا زیو خبر رکھو نوری کسی خوب بات کی کو زیو اللہ بنگش سیب چونکہ تاسو دا حکومت نمائندگی کو ازر دیر فائدہ باغستل غرم تاسو دا موجود گینا اول خبر دا ده چې ستاسو په وفاقي حکومت کې داسې خلک ناستي اوس هم خسرو بختیار سه په خپل پچینی سکینډل کې نامینیټ شوی ملزم دی او هغه ستاسو وفاقي وزیر دی مونس الهی سه په پنجاب کې ناستي هغه ستاسو اتحادی دی هغه ته فوری طور باندې سزا نه ملاویږي او دلته په خیبر پختونخوا کې خلک وایي چې زیاته سزا خلکو له زر په اسانه ملاویږي یو بل سوال پکې دا جوړیږي چې تاسو وایي چې د سټیرنګ کمیټه چې نن کوم رپورټ راغلی چې د اجلاس پریزایډ کړی دی زما په ذهن کې هم یو سوال راځي چې دا رپورټ کله زه ګورم چې دې یو اجلاس پریزایډ کړی دی وزیر صحت سره په شریکه باندې دا څه د اجره نه ده چې یو سړی تیرېدو بس راغو په کټ باندې کېناستو بس کې بنی یو هم پکې روټۍ خوري یا به پکې چوز کړي دا اجلاس وي اجلاس کې غیر قانوني طور باندې څنګه څوک کېناستی شي د حکومت د اجلاسو طریقې کار صحیح څوره پرې ما ته د سټیرنګ کمیټې څه کومې دي ځکه زه خپله هم په ایجوکیشن کې پاتې شوم نو کله مو به ټي وي سي وغیره دا به څکله فاینل کېدی نو سیرنگ کمیٹی چیئرمین سے بھی نو اگاد منتل کا ڈپارٹمنٹ بھی لگا اس ما ڈپارٹمنٹ دے نو زیو شے جوڑاون گوارم نو اگاب زیر انفارمیشن تا ویما سے بھئی دا شے جوڑاون گوارو اگ کے اگاد سے بھی مطلب منتل کا دا میکمیز کم کس بھی نو اگاد کی چیئرمین بھی اور منتل کا دا انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کم اگا بھی سیکٹری بھی اگا اور کے مطلب ایز سیکٹری رول ادا کی نو اس دار د دی کیس کے اس دا خوب تحقیقات کی اس ایرا دی کیس کے نو دی کی خود دا کم منسٹر بھی دا لکل سے انفارمیشن منسٹر دا خود سیرین کمیٹی چیئرمن جڑی ہے انشی دا خو مطلق آگا محکمے سے کم چوک ایڈورٹائزمنٹ کم چلون ہوا آب دا دی محکمے آگا بھی مشروی لکل سیرین کمیٹی مشروی آگا بھی بیٹی سائٹ کئی آگا بھی آگا سو گوری آگا بھی فائنل کی سبی آو داشی فائنل شو آگا نا بات بکیم دا خوب اس دا دی کیس کے خوب دا یوزل غب کی گی مطلب اس پتی کے چیف سیکرٹری صاحب تول شیو زبایی دی تول تحقیقاتو کو فیکٹ پائننگ سورا دی دا ہو کو زبایی دا دا سنگ معاملات تی گی نا اور چورا پر ایتا سو دا مرکز کم معاملاتو خیلو مو پارٹی معاملہ خوب جی مو پارٹی چیرمین دے اکو اوپن دی ڈیسیشن خیزی شو کم زکی اتحادیان راشی نو بے اتحادیانو کتا پا دے سے اتحادیانو کے لگ دیر زگا سا تیر رلتا سو گتی صبحی حکومت مکلا اتحادیانو سرو نو اخ ٹیم کم تاسو ډیر زر اتحاد مات کړو تاسو ته یادی تاسو دوه ځل یو اتحادی سر تاسو دوه ځل اتحاد مات کړو او دلته اوس اتحاد دلته اتحاد
نه ماته وي دلته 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 د پبلک دلته د پبلک مسله دا غلا شوی د خلکو نه تاسو غی سر اتحاد نه ماته وي او دلته په خبر په خپل کې کامی وطن پټه سره تاسو دوه ځل اتحاد مات کړو تاسو یې د مرکز کې معاملہ زکه روانه ریس اوس پر کې څنګه تاسو پته وي جنگي ترين عمر کې غلا شوی نو تر پر صدا فائنل یو ډیسیژن نیم شوی نو وخت یا انتظار یو تاسو به یې فائنل ډیسیژن مکی اسی جنگیر ترين سب سره تر ډیره گزارو کبل لندن تلاړو په پریم خود چې لاړ شي هلن کې دومره غټ کیس کې نومره غلې وکنه په کار دي چې بار نه په خود شي چې د بار لاړ شي نه واپس ورځي چې تتلې نشي هغه خان صاحب څه کله یو سړی په سوال کې هغه پرګری نه ده خاجي خان ان شاء الله موږ تم لرو چې واپس پر ازلیک ما سره وسی او د زمان نور من مانه به هم سره وي خو وخت شو د رکوټ شاندمي رزو د دمې نه پس جی گرانو کتون کے پروگرام کے ازل بیا ہر کلے زمونگا دنن پروگرام موضوع دا چی دا سمر خلق تر اسا پوری دے تیری کے انصاف حکومت نیولی دی پا دی نم باندی چی دی کرپشن کولو دی دا پل اختیاراتو نا تجاوز کولو دا اغی تر اسا پوری فائدہ سمر اوشوا او عام کارکون دا تیری کے انصاف دیتا پا کم نظر باندی گوری او عام خلق دیتا پا کم نظر باندی گوری او دی سرا دا اولس چکمی مسئلی دی گرانی او دا شیزونا ارکی دل دې ته خلک په کم نظر باندې ګوري نو په دې باندې زموږ نن پروګرام روان و ضیاء الله بنگش صاحب د وزیر اعلی خیبر پختونخوا مرستیال دی هغوی موږ سره خبرې کولې په دې باندې لګیو نو زه به طارق افاق صاحب زه به تاسو نه تپوس کوم که نه هغه تاسو مخکې خبره وکړه چې دا کریډیټ چې کوم دی دا وزیر اعظم صاحب ته دي وزیر اعلی صاحب ته ځي صاحب ته ځي او تاسو دې له دې شیز کریډیټ ورکړو که نه نو خبره دا ده چې بیا خو موږ وکتل چې هغوی کم کم خلک تر اوسه پورې ویستي دي نو چې بیا وروسته کې خبره جوړه شي نو بیا هغه معاف هم شي هغوی سره خبرې اترم شروع شي اوس درې وزیران د دې نه مخکې ویستل شوي اوس یو سره جرګو شو حالات بالکل واپس ټیک شوي دي او موږ به وګورو به ډېر زر واپس پرای شي که نه نو په دې معاملاتو کې بیا رازینامې کېدای شي دیګه محمود جان صاحب زموږ بدقسمتي دا ده او دې ته زه یوه المیه ویم چې زموږ دلته پالیټکس چې کوم دی هغه په اصول پسندۍ باندې نه دی دلته په روایتو باندې دی دلته په مخ ملازۍ باندې دی د پښتو په نوم باندې کېږي اوس چې کوم کسان درې ویستلی شوي دي پای کې خو دوه رانغلې کې صرف یو راغی ایو سنگ راغی تا د هغې شاته به کتلي چې یاره د هغه والد صاحب چې کوم دی بیا چا چا له ورغلی دی چا چا ته اپروچ کړی دی چا چا ته دا ویلي دي چې یاره زما زوی دی کشر دی غلطیانې ترې شوي دي پوه شو که نه نو دلته خو که ته زما ډېر لوی دشمن دی چې تاسو منی کېدای شي د هغې غلطي په خپله نه منلې دا ستاسو تجزیه ده زما په خیال ګوره زما تجزیه ده خو زما انفارمیشن هم دي ښه ټیک ده ټیک ده دا زما ته زیم دو زما انفارمیشن نه دی ما ته دا پته ده چې راغی والي صاحب چا چا له ورغلی دی او چا چا دی چې کنه بیا دا ویلی دی چې را مطلب زما زینو غلطی شوی ده بیا تاسو دوه ګوري چې کته زما ډېر لوی دښمنه مې او که زما کور ته راغلی نو ازما کو دښمنی یا غرس چې کنه زب خپل زیمانې پرې کېدم خو زبستا خاطر مدارت سا خبره چې کم وی او په کومه جرګه چې تماله راغلی هغه جرګه وزه هنر کوم ټیک دا غل بزیز ورکوم زموږ دلته په سیاست کې موږ نه دغه کلچر راغلی دی دغه کلچر دراتلو نه پس چې کوم دی اوس که زما ډېر سیاسي هغه وي مخالف وي خو که هغه په زه په پټۍ کې دننه خبر وکړم او هغه ماله په جرګه باندې راغی زه به معاف کړم زه به پرېږدم په دغه کې هم چې بیا دا شوي دي چې کم کس زه د شارام خبره کوم چې د شارام او د وزیر اعلی ترمنځ بیا روغه شوی دی که نه ده شوی ټیک شو روغه شوی دی هغه روغې نه پس چې کوم دی بیا دا فیصله شوی وه چې هغه به واپس کې بینټ ته راشي او بیا به هغه د وزارت هغه واخلي قلمدان به ورسره راشي او ده به واخلي نو زه دا یم چې یاره که یو ځل چې کوم دی تا د پاټۍ نه یا د یو هدۍ نه یو کس د یو الزام د ثبوت یا د اصول په نوم باندې سړی لرې کړلو نو بیا خو ښه خبره دا ده چې دا سړی واپس رانه شي ټیک شو چې دا سړی بیا واپس رانه شي خو دلته زموږ علمي هم دغه ده ټیک ده ضیاء الله بنگش صاحب تاسو خلک لرې کوي وباسئ ستاسو حکومت هغې لرې کوي خو چې کله بیا وروسته کې ورسره خبره ورسره بیا جوړه شي تاسو بیا واپس هم واخلئ سوال زما یو بل جوړیږي د عام اولس او د تحریک انصاف کارکون سره چې موږ کله خبرې کوو نو هغه اوس وایي چې نه زموږ مسله ده کرپشن نمبر ون نه وه زموږ مسله اوس ګراني ده زموږ مسله سیزونه ورکېدل دي زموږ مسله چینی ورکېدل دي اوړه ورکېدل دي غوړي ورکېدل دي اوس غوړي ورک شوي دي که نه او د صابون هو او مړه د هر یو شیز پکې بېله بېله خبره روانه ده پټرول هم پکې په ورک شوي وو که نه او حکومت په دې مجبوره شو چې اخر هغه پټرول او قیمتونه بیا ګران کړه تاسو څه ګڼئ په حکومت کې دننه ناسي تاسو د کارکون سوچ څومره معلوم دی چې کارکون دې وخت کې څه غواړي د دواړو شیزونو کې کرپشن او په ګرانۍ کې د محمود جان پهلا خو دا کوم تاسو ذکر وکړو نو کابینه ته یو څوک واپس نه راغلی کابینه ته واپس نه راغلی دا څه کله کابینه ترسي بیا وګورو کنه ټیک دی
هغه فائنل شوی نه دی او ځکه لا فائنل کیږي بیا په لاګي اځکل راشي بیا به ورو کنه خا جی د دې ټیم کې خزوی ما لکه دې ټیم کې ورکر څه دی یا عام څورم د دې صوبې او سدن کې دی یا د ملک او سدن کې دی هغه گرنینه تنگ دی گرنینه تنگ شوی دی او مو دا کیسه بار بار خپل کابینت کې بار بار یو او دا خپل مرکزی کم مشران دی هغه تم بار بار یو بهدا گرانی سے دینو دا گرانی خوش پورا پہلے وہی پیٹرول دورا دی دورا ریٹ ہی دینو اگر تو وجہ مہنگائی شوی ہے نمو بار بار بے خپل دی مشرانو تو بولی بھائی پیٹرول اس پہلے 75 ترا دو پکار دا اس بیا دا مہنگائی بس کم شوی ہے اور بے 100 تم را دو تو 100 کم آگا پکار دا 100 کے کم ریٹو نہ ڈیر ہائی شوی نو بنے دا کم شی دیکھیے بیا اس خدا شکر ہے مو وزیر اللہ سے خودی بنے دا ایکشن سو کو ٹولڈ ڈپٹی کمشنر تھا کمشنر تھا اور سورا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن دے اگر سیدا انسٹرکشن دی کو بھائی تا سو اوزو اور پرائز کنٹرول کو اور اگر اس کم مطلب موجودہ اس تو اگر پیٹرول ریٹ مطابق مو بے ایو سیر آگا پیٹرول سر آگا ریٹ چت شو اس اگر مطابق میں انشاءاللہ تدا گرنی کے دا خود سخت گرنی دے زکر بس مو گشے گران کو بیا ستا یو شی دکاندار ته یو شی تلار شی کلا شی خلی نو بیا ویزیارا بس بس دا خان سے حکومت تینو دا شی گران کرے دے نو زکا مو بیا موتا دائی جو اس خوشنی از شیخ و دیر آسان چو اس و بگاری ستا شی آسان کی و دا پرائز کنٹرول سرے نو دا سیم سے بیر خرد سیم اس کی سرے نو ٹول کمیشنر ستا ٹول ڈی سی گانو دو بھائی لار شو اوزو بزارون لار شو ذخیر اندوز وګورو وګورو او دی باندې کوک ایکشن وګورو او خلکو ته بنډیر سی تک سو ورکر مین دی ټیم کې کم مین مسالې هغه گرنی اور گرنی کې مدنی زیرا بنډیر سی یو خلنه سوال کول وړم بالکل سره وخت ختم دی نو تیر کې انصاف راغلو د بیرهم احتساب په نوم باندې چې رازو به غلب نه سوچي چې ول سره ظلم کول نه به پریدو څومره خلک تاسو ونیو په دې کابینو کې دننه خلک تاسو ونیو په پل وزارتونو کې ناس خلک تاسو ونیو تاسو په نمونه کې خود چې دغلا کړی د تاسو حکومت ایجنسو تحقیقاتو کې خسرو بختیار صاحب جنگیر خان ترین صاحب ټول په کې نمونه پکې راووت تر اوسه پورې موږ یو مثال مونږ کتو چې هغه ته سزا شوی یا تاسو کیس چې ټیک ثابت شوی دا دومره کمزوري کې سونه ولې جوړو تر اوسه پورې یو کسم کې سزا شوی بیا بچا ګرانی نه کوله ولې ونه شو دا سزا تو دی پہ میں مجھے سے بتایا ماں چونکہ مرکزی حکومت طور بنے ڈیسیجن سسٹم دے لگیام دی اور اگر ڈیسیجن تو مم انتظار ہی اس بھائی کم سے سٹیپ کی سلشے ہوئے دے نو دا سٹیپ دا دی اس کے اینڈم بکار دے دی اینڈ ہوشی اور دا کم خلق پا دی شونو کے ملاویس ہو مجھے بالکل آسی سے بالکل سر نگکو نہ دا خسرو بختیار والا سر بینزو نہ دا جنگل ترین والا سر بینزو مجھے پتا وزیارا جنگل ترین دی پارٹی تاکر خدمات ویما سزا چاہتا والی نکی گی سزا چاہتا والی انہوں شو ساس پا دی اوا تو کالو کی پا دی صبح کی یو کستا یو چرته یو معمولی غوندی سړی تم د سزا ونه شو چې ټول خلک او یریږي چې یاره ما مو کنه ما سره دا چل کیږي بهر دنیا کې موږ ورو کنه دا د سوبې کې د سوبې کې اورې سزا غان مله شو خو دا مرته سزا وشو دا خو سره په تیار و دا څه کوي خو ویمه چې مثالی سزا چاته ولې نه شي مثالی سزا مو د مون نه نه د خو سره په تیار سر وینځو او نه د جنگیر ترين مو یې سره ملوي سوي بالکل دا سزا مله شو ځکه چې نه مو منو او نه د مو ورکر دا شي منی او هغه خان سره صرف دا ته حکومت مثالی سزا پہ دینے میں لائے گی کہ یا مجبوریانی راشی پہ کسو کور اس سیاسی مجبوریانی راشی سے جکم دے اگا عدالتی آڑ کے جکم دے لاٹ شیلے کسی کا چتا تھا اسے چنو سے خبر اوکڑلا یو زل اگی لاڑا عدالت نالتے نسٹے واغشتے بیا عدالت تلاڑا بیاستے واغشتے لاؤ نو دا دی سیزونو فائدہ جکم دے کنا بیا اگا کس تزی جی چا من الزامات ہوئی او سب کی سیاسی مجبوری یعنی راشی سنگھ جماعت دین امخ کی مثال در تا بیان کر لو ددی پوجا باندې جے کندے اگر چکم دا انسان دا عوامو خیشات دی جرا یو سڑے دے وغه یو غلطی کڑے دا اوغه تا غلطی مطابق سزا ملو شا اگر سزا گی تے ملو نشی کدہ سزا ملو نشی نو بیا عوام کی لکا اگر دل برداشت شی ائی کہ جے کندے مایوسی پیدا شی بیچنی پکے خورشی چرا او دا زتر دیم چدی وقت کی دا پی ٹی یا کسان ورکر چرا اگر یو نظری سرا یا یو منشور سرا یا یو کمیٹمنٹ سرا گی تڑلی شیو نو هغه خلکو کې چې کنه دی وخت یو ځغه ریزنټمنټ دی چې یاره کمې وادې مونږ کړې وي
خصوصا د حساب والا هغه جگ نه خپل پای ته ورسېږي. مهرباني تر کا پاک سي ډېر مهرباني زي الله بنګش سي پتا سو مونږ ته وخت راکو ګران کوتون کو دا زموږ پروګرام او په دې پروګرام کې زموږ چې کوم موضوع اوس اخر کې یوزل بیا ویل غواړم چې دا داوا چې تر اوسه پورې څومره خلک نیولې شي کوم چې توري شي چا چا باندې چې الزام لګیدل دي د هغه کې سونه یو نتیجې ته ولې نه دی رسیدلی چا ته تر اوسه پورې سزا ولې نه شوی او ولې تر اوسه پورې د کرپشن دا لوبه ولې کېږي لګیا ده د ګرانې او د اولس ته هغه سامان په ټایم باندې په مارکیټ کې په صحیح نرخ باندې د ملایدو لپاره د هغې ژوند اسانولو لپاره بنیادی چې کوم سیزونه دي په هغې باندې ولې کار نه دی شوی چې مونږ ته ښکاره شي چې په هغې باندې کار کېږي حکومت په هغه اړخ ته کله پام کوي دا زموږ د نن پروګرام موضوع سبب د خیره نوي پروګرام او نوي موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضرېږو ما او ټول خلک خپل دعا کیا ساتي الله پامان